السلام علیکم گرانو دوستانو، دا پاسمان کې د الله نوم دی صفا معلومیږي. دا چې دی نن د جمعې ورځ ده، ماښام اذانونه دي، اور د الله پاک د قدرت سه ډېر ښایسته نوم دی. دا دی استې استې روان دی، ډېر زبردست نوم. گڑیا نہ مان لو جی آشام ٹھیک.